دا اجلاس من دلیل پارا وقتا چه الحمدللہ ثم الحمدللہ منشدکلنا دوادت المدارس الاسلامیہ بنیادی خود دے اور دی رجسٹریشن شوئے دے نظمند تواقعنا پسروننا پسرگونو چند باندی زیاد کاروشن او الحمدللہ ثم الحمدللہ زمان پا خیال و گمان کی امدان راتل چداسی کامیابی سربا زمانگا دعواتت المدارس الاسلامیہ تنظیم دا بداسی ترقیو کی اور داسی بروانی الحمدللہ ثم الحمدللہ زمانگا دوئی امتحانونا اوشو یو امتحان پر لومبی کال باندے اور دویم امتحان پر دویم کال باندے دائی ریزلٹ امتحانی حالونا دمالگرو آغا ممتحینینو اور ایگزامینرو آغا ڈیوٹائی ایگزامینیشن حالونا بیاد آغی دا پرچو آغا ٹول انتظام الحمدللہ ثم الحمدللہ دیر پا آسان طریقہ و پا بہتر طریقہ باندے ہوشو قانون دائی جرگی عرصو کئی خلقون جرگی کئی مراکی کئی میٹنگون کئی اجلاسون کئی خراب خلق آگئیوں میں اجلاسون میٹنگون و مراکی کئی حکم خلق چاگا خرین و آگئی دخو کارونو دپارا اجلاسون راگواری میٹنگون راگواری کم چه ناکارای و آگئی دا ناکار کارونو دپارا جرگی کئی میٹنگون کئی اجلاسون کئی اور دی دوارو نا اللہ خبری کہ بجرگا کی دریتا نہیں نسلورم اللہ دے و اللہ تے پتے زمانگا دا اجلاس دا میٹنگ دا دی اوخد کار دا پارا دے دا دا مدارسو دا اتفاق اور دا اتحاد دا مدارسو دا ترقائی دا طلباؤنا دا خد تربیت طلباؤ کی خد استعداد پیدا کول دا غید پارا دا اجلاسونا و دا میٹنگونا منگا راوارو ننم دا میٹنگ منگا پا دی خیال باندر آورتے ہو چیو کو دستاسو دا طولو مرگرو شکریہ ادا کم چی تاسو دیر محنت کردے یو کار روان چی بیا خواری او سڑے مڑنی او محنت کئی چی کار نی روان پائی کی مشکلات دی پائی کی خرنگو نہیں اور بیاؤں یو سڑے ملاو تڑی اوغا کار گئی نو اغا داد اوغا دا شاباش اوغا دا آفرین مستحی کی یو خداو چھ مائے تاسو کا شاباش درکم آفرینو آما داد درکم چھتا سولو مسئولینو دیر پخت طریقہ باندے پر محنت کردے زان کڑو لے اور داغی نتیجہ الحمدللہ دغد تاسولی نہیں منگا دا ارادہ نوا وکالا چماد مرگرو کار تاو قتل ولو مدارسو تاو قتل محنت تاو قتل زمان شوق پیدا شا نورم زیاد شا داغی دا پارا منگا دفتر دے او خط دفتر جوڑو دو ارادہ اکڑا او الحمدللہ ثم الحمدللہ نندا دے تاسو ټول چار چاپیرا ګورئ چې دا څومره ځلې داغي نمونه داغي ریکارډ هغه من سره دی امتحانونه وشو او داسې نه چې هسې په نوم امتحان یو مدرسه کې لږه بې قاعدګي شوې وه داغي ریزلټ هغه موږ بند کړی او موږ هغې ته ریزلټ نه ورکوو دا یولی دا اصول خلاف کرده ده ترسو پوری چه اغیی اخبر اخبیمانی نو اخکارا کرده
نو موږ د هغې ریزلټ ایثار کړی و د دې وجې نه چې که دا خپل ملګري هم دي نو موږ دا نه غواړو چې موږ د خلاف قانون یو کار وکړو یا کوم اصول او قواعد او ضوابط چې موږ ایښي دي نو د هغه اصولو او د هغه قواعدو او د هغه ضوابطو د هغې خلاف دې وکړی شي